جهانگیر خان څوک دی، د کوم ځای دی، او څو فلمونه یې اوسه پورې کړي دي، او د جهانگیر خان د ژوند او فن په باره کې معلوماتي ویډیو د ملګرو ویډیو راسره مکمل وګورئ. جهانگیر خان کم چې مشهور دی په جهانگیر خان جانی، د پښتو فلمونو مشهور هیرو او ویلن، کم مین کردارونه چې دي هغه جهانگیر نباو کړي دي. جهانگیر خان د پېښور په یو وړوکي کلي علیزی کې په 1972 کې زېږېدلی دی، په 1972 کې پیدا شوی دی. د جهانگیر خان دوه خویندې او دوه وروڼه دي. جهانگیر خان په خپله هم دوه ودونه کړي دي. اول واده په 1996 کې د ټي وي اکټر نبیله خان سره کړی و. د هغې نه د جهانگیر خان جانی چې کوم دی، یو زوی او یو لور. بیا یې دویم واده په کال 2008 کې، یعنی کې 2008 کې، د ډرامو او فلمونو اکټرې مینا ناز سره وکړو، د کومې نه چې هم یو زوی او یو لور دی. جهانگیر خان اوسه پورې ډېر زیات فلمونه کړي دي او ډرامې هم کړي دي. جهانگیر خان د فلمونو خپل کریر د وړو ټي وي شوګانو نه، سټیج شوګانو نه کړی و. بیا په پی ټي وي پاکستان ټلویژن کې ورته یو د ورکوټي اداکار په حیثیت کار میلاو شو. دې نه علاوه بیا هغه په اردو کې د اردو ډرامې د ټي وي نه نشر شوې، په ډرامو کې ورته کردار میلاو شو، مین رول هغه ادا کو. هغې نه علاوه بیا هغه په اردو فلمونو کې کار وکړو. اردو فلمونو نه علاوه هغه بیا د پښتو په ډرامه کې هغه هم د پی ټي وي چینل نه شروع، میم زرما پښتو نه آغاز واخیستو د پښتو ډرامې نه. هغه بیا فلمونو ته راغی، نو فلمونه یې بیا وکړل، مشهور فلمونه یې پېښورې او مردانې، نادان زړګی، او دی خان خیر غواړي، او مینه مجبوری ده. دارنګې په ګڼ شمېر جهانگیر اوسه پورې چې کوم دی 250 نه زیات فلمونه جوړ کړي دي، کم چې په اردو، پنجابی او پښتو باندې مشتمل دي. زیاده تر کار جهانگیر خان په پښتو کې کړی دی. جهانگیر خان خپل کریر چې کله شروع کولو، نو هغه ټایم د بدر منیر او آصف خان دور و، خو بدر منیر او آصف خان دور چې کوم دی په ختمېدو و. نو د پښتو فلمونو مطلب داسې مین غټ اداکار څوک نه و. په دې ټیم کې جهانگیر خان چې کوم دی انټری وکړه، او جهانگیر خان میدان په خپله نامه کو. جهانگیر خان د منفی رول نه خپل کردار شروع کړی و، او اوسه پورې جهانگیر خان چې کوم دی ډېر ځوان دی. یاد دې وي چې جهانگیر خان اوس 89 هم لري، او د جهانگیر خان مطلب ډیر سیوا عمر دی. د 1972 نه راواخله، اوس 2023 شروع دی، نو کم از کم 60 نه خو اباو دی. نو ملګرو، امید لرم چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوي وي. که ویډیو کې څه کمی پېښې وي، نو ماته یې په ګوته کوئ. مننه کوم.